عمران خان نن د تورقم پولي دوره د وزیر اعظم عمران خان دورې لپاره د سکیورټي او نور انتظامات مکمل وزیر اعظم باندې تورقم پولا د سلیریش کنټرول لپاره جاری ساتلو پرانی سکی امکان د چې وزیر اعظم عمران خان نن 3 بجې تورقم بارډر ته راورسي د سرکاري ذریعو وینا د پاک افغان پولا تجارت لپاره سلیریش تو کنټرول کولاویدو باندې دواړه طرفه تاجرانو د خوشاله اظهار کړي په پولا ازمختي سرویس ته مخ کې نشورو د خیبر پختونخوا وزیراعلی محمود خان د تورخم بارډر هنګامي دوره وزیراعلی پاک افغان پولا سلیریش تو کنټرول کولاویدو حوالې سره انتظاماتو جایزه اخیستې زموږ د حکومت خواهش ده افغانستان سره تجارتي رابطې قائم کړي د وزیر اعلی محمود خان وینا د خیبر پختونخوا تعلیم محکمې د استادانو بھرتی لپاره شوې ټیسټونو کې د پرچې او کېدو په نظامي په معاملہ نوټس اخیستې ټیسټینګ ایجنسی ایف ٹی ایس لخوا ټول ټیسټونه ملتوي محکمې لخوا فیصله په د انتظامي پرچې او کېدو له وجې شوې ټیسټینګ ایجنسی په 15 ورځو کې دننه ابتدایي او ثانوي تعلیم لخوا اعلامیه ټول ټیسټونه دوباره منعقد کولو اعلان جاری د سلګرۍ سینیئر صوبائی وزیر عاطف خان په یو ورځنی دوره برادیر ته رسېدلی صوبائی وزیر عاطف خان د وزیر اعظم عمران خان په خصوصي هدایت د سلګري سیمو کومراټ او جهاز بانډې دوره کړې کومراټ او جهاز بانډه د قدرتي حسن نه مالامال ده او وزیر اعظم عمران خان دغه سیمو ته خصوصي توجه ورکوي د سلګرۍ سینیئر صوبائی وزیر عاطف خان وینا خیبر پختونخوا کې د پولیو دوه نور کیسونو انکشاف مختلف اضلاع کې دوه ماشومان د پولیو ښکار شوي د صحت قومي ادارې د ماشومانو نمونو کې د پولیو وایرس تصدیق کړی دوه نوي کیسونو نه پس اوس خیبر پختونخوا کې د پولیو کیسونو شمیره 8 ته رسېدلې د پېښور پولیسو یو لویه کارنامه پولیس د خپل خاوند کور کې غلا کوونکې زنانه او د هغې ملګري ګرفتار کړې ملزمانو تېره ورځ د وسلې په زور 1.5 تولې کالې 25 لکه روپۍ او 25 لکه روپو مالیت پرایس بانډز لوټ کړي د پېښور ایس ایس پی آپریشن ظهور بابر افریدی وینا وفاقی کیبنٹ نے وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت کی روشنی میں تمام صوبائی حکومتوں کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ ڈینگی کے حوالے سے ممکنہ اقدامات مؤثر حکمت عملی اور صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے وفاقی حکومت جو ہے پریونشن اینڈ کنٹرول دونوں کو ساتھ لے کے چلے اور جو وکٹم ہیں ڈینگی کے ان کو بہتر سہولتیں فراہم کرنے کے لیے لا عمل طے کرے وزیر اعظم عمران خان پر مشورہ کے د وفاقی کابینے اجلاس کے 19 نکاتی جھنڈے خور وفاقی کابینے د بینامی اعلان دے خصوصی بینچ جوڑول منظوری ور کڑے کابینے اجلاس کے د مقبوضہ کشمیر تازہ صورتحال و جائزہ ہم اغستے شوے وزیر اعظم عمران خان بعد جنرل اسمبلی کے د کشمیر پر مسئلہ خبر اترے گئی وزیر اعظم کابینہ پر امریکی دورہ اعتماد کے اغستے د کابینې اجلاس ته پس د اطلاعاتو مشتری ډاکټر فردوس عاشق افغان پریس کانفرنس د ایم ایف وفد او د مشیر خزانه ترمنځ اسلام آباد کې لیده کاته د ایم ایف وفد ته د پاکستان په معاشي صورتحالو بریفنګ مشیر خزانه وایي حکومت اقتصاد غوره کولو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي په کرنٹ اکاؤنٹ اور تجارتی خسارہ کی کمی را روانہ ده د مریم نواز خلاف د تحریک انصاف لخوا د نااهلۍ لپاره درخواستونه مسترد د نون لیگ نائب صدر مریم نواز د پارټۍ نائب صدرت عہدې نه لرې کولو لپاره د تحریک انصاف درخواستونه د الیکشن کمیشن لخوا خارج مریم نواز د پارټۍ نائب صدرت عہده لرلی شي د الیکشن کمیشن فیصله
خواجہ برادران پیراگان سکینڈل کیس کے احتساب عدالت لاہور تپیشی خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق وکیل خواجہ نیب دائر اختیار چیلنج نیب آرٹیکل یوسل پینزا ویالاندی دغی کیس سماعت نشی کولے دادی عدالت تا ریفر کلیشی خواجہ برادران وکیل دلائل کیس تنیب لخوا عدالت تا ریفر کلیشوے نیب پروسیکیوٹر وینا مقبوضہ کشمیر کے رکابز بھارتی فورسز ریاستی درہگری جاری مقبوضہ کشمیر کے کرفیو لاک ڈاؤن پا پینزی سلوختم عبرز کے داخل دا کرفیو باوجود مختلف اسی موقع احتجاجنا دا ہند فستائی سرکار لخوا پا کشمیریانو دا لاٹھی چارج اور دا شیلنگ بیدری کا استعمال دا مسلسل کرفیو لاک ڈاؤن لوجہ دویانو ضروری سیزنوں کمی دا پاکستان وزیراعظم عمران خان و دا بھارتی وزیراعظم نریندر مودی سربا ملاقات نکوم دا پاکستان و بھارت تر منزد تاو تریخوالی کمول لپانا واشنگٹن کردار دا کولیشی دا صدر ٹرمپ پینا دا پاکن تاو تریخوالی پانا لویا داوا وی دا پاکستان و بھارت تر منزد تاو تریخوالی کمولو کے لوی پیش رفت شوے ایران اور اس شام کے دامیت و استحکام پر یقینی کولو صلاح شوی دیش لکا شامی پناہ گزین در شام شمالی محفوظ سیمو کی پانتی کے دولہ پر اخفل ملتا واپسی کبلشی در ترک صدر رجب تیب اردوان انکرا کے در دری ملکی غنڈے ترسرہ کے دونہ پس پینا وائی ترکی ایران اور روس دری وانو حیوادونا شام کے در امنیت پر قیام اتفاق گئی خطہ کی امنیتی امن لپانا بازر پورٹلی گا منا پورتشی دا باسکٹ بال ورلڈ کپ فائنل میچ فائنل کے سپین ارجنٹینا تا پکپل ہوم گراؤنڈ کے ماتی ورکڑے دا سپین پر کامیاب ہے تا لوبھارو تماش پی نرجشن ٹورنمنٹ کے دا ٹوری دنیا نا دو دیش ٹیموں نے برخاغستے او دا آئی سی سی نوی ٹیسٹ رینکنگ جاری بیٹنگ اور بالنگ کے دا آسٹریلیا لوبھاری سر فہرست دا آسٹریلیا لوبغاڑی سٹیون سمیت بیٹنگ کے پڑنبی پوزیشن بھارتی کپتان ویرات کولی نہ سوا دری پوائنٹو نسرا رینکنگ کے پدرائم نمبر پاکستانی فاسٹ بالر محمد عباس رینکنگ کے پلسم نمبر زائے جو کھڑے